بحث أو شننة. لا مسؤول چارواکو سیاسی او اقتصادی شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې. د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان د ملي راډیو درنو اوریدونکو ستړي مشي وخت مو بخیر. لمن هم چې جوړو روغ اوسئ. زه رفیع الله ریحان یم او تاسو دم کړی د بحث او شننې خپرونې ته غوږ یاست. نن غواړو د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت پر لاسته راوړنو، پر مهمو فعالیتونو یو په دې وروستیو کې چې د دغه وزارت محترم وزیر صاحب ناستې کړي دي، په ډېرو مهمو موضوعاتو باندې خبرې شوې دي، او د دې تر څنګ د زعفرانو په تړاو باندې هم ځانګړی بحث لرو چې په خپرونه کې راسره خوشبخته زموږ د پښتنو لپاره د همدغه وزارت وایاند ښاغلی مولوي مصباح الدین مستعین صاحب شته دی چې پر دې موضوعاتو به ورسره بحث کوو. تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. مستعین صاحب، لومړی خو تاسو ته ښه راغلاست وایم. کور ودان چې وخت مو راکړی دی. مننه. سلامونه، نیکی هیلې او احترامات تاسو ته او د ملي راډیو درنو کارمندانو ته او تخنیکي همکارانو ته او هیوادوالو ته اورېدونکو ته وړاندې کوم. تاسو نه مننه چې په بحث کې مو موږ ته حصه راکړل. ډېره مننه مستعین صاحب. پیل به پر دې پوښتنه وکړو، د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت پر دې وروستیو کې مهمې لاسته راوړنې د هیواد د ولس لپاره څه دي؟ د افغانستان اسلامي امارت د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت لکه څنګه چې مسؤلیت دی چې د کرنې په برخه کې او د مالدارۍ په برخه کې هیوادوالو ته خدمات وړاندې کړي او همداشان د بزګرانو او د مالدارانو روزنه په خپلو بخشونو کې وکړي، دغه رقم وروستۍ وچکلۍ چې ډېرې سوې دي د دېو د منفي اثراتو په مخنیوي کې د بزګرانو او دهقانانو مرسته او لاسنیوی وکړي. نو په دې برخه کې د کرنې وزارت ډېرې لاسته راوړنې لري او ډېر ښه خدمات یې هیوادوالو ته وړاندې کړي دي چې یو په هغوی کې و بزګرانو ته د اصلاح شویو تخمونو د ویش لړۍ ده چې په ټول هیواد کې تقریبا د دېرش تر پنځه دېرش زره پورې په یوه پله باندې او د پنځه زره بیا په بله پله باندې میټریک ټنه د اصلاح شویو تخمونو د ویش لړۍ په ټولو ولایاتو کې سوې ده او همداشان د پنځو زره ټنه څخه بیا تر شپېته زره ټنه پورې د کود کیمیاوي یا سره توره سره اوسپینه سره چې ورته وایي د دې د ویش لړۍ هیوادوالو دپاره پلی کړي دي او ویش لړۍ په بعضو ولایتو کې اوس هم جریان لري او دغه رقم په د اوبو د ښه مدیریت په برخه کې چې اوبه د زیرزمینۍ یا د مځکې لاندې اوبو څخه رانیولې بیا تر مزرعې او کروندې پورې د رسولو پورې دا د اسلامي امارت د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت په دې برخه کې خلکو ته ډېرې ښه برنامې لري او همداشان د اوبو د کنټرول او د اوبو د ضایعاتو د مخنیوي په دې برخه کې ډېرې ښه برنامې لري او دغه رقم د امیرالمؤمنین حفظه الله د فرمان سره سم چې په ټول هیواد کې باید د ولایتو په مرکزونو او په ټولو ولسوالیو کې چک ډیمونه جوړ سي دا لړۍ جریان لري چې دا یو ډېره غټه لاسته راوړنه په دې باندې ده چې چک ډیم پخوا به زموږ په لیرې پرتو سیمو کې اوبه هسې ضایع په خوړونو سیندونو کې تللې او د بیا که به وچکلي سوه یا به بارانونه نه وه نو د مځکې د اوبو سطح به هم لاندې ورکښته تلله او دا رقم خلک به بیا د اوبو د کمښت سره هم مخامخ کېدله. نو په دې برخه کې اوس موږ الله پاک ته امید لرو چې سږ کال کم د بارانو اوبه دي
د موسمی بارانونو وب او دغه رقم د وسې بارانونه نور قسمه قسم بارانونه چې راځي دا اوبه به کنټرول سي او په هره سیمه کې به دا په هغه چکټمونو کې ډنډ ولاړې وي هم به دا نږدې ساحې سیمې خلک استفاده ځینې کوي د کرکیلې دپاره او هم به د مځکې د اوبو سطحه ورسره لوړېږي او هم به د اوبو ضایعاتو مخنیوی سوی وي. دغه رقم یو بله برخه چې دی چې خلک باید اوبه کمې استعمال کړي په مزرعه کې په کرونده کې د هغو دپاره چې دی هغه ډریپ اریګیشن یا کتریو اوبو سیستم چې ورته وایي دا خلکو ته متعارف کړی دی. دا چې زموږ د بزګرانو په اکثره ځایونو کې اقتصاد کمزوری او هغه نسی کولی چې دا سیستمونه ځان ته په حاله کې نو په دې کې بیا هغه تجاران یا متشبسین چې هغه دغه سیستمونه افغانستان ته راوارد کړي دي د هغو او د بزګرانو د اتحادیو تر منځ ناستې دایر کړي دي او د دوی توافقنامې سره لاسلیک کړي دي چې دا به دوی په اسانو اکساتو باندې و بزګرانو ته ورکوي او بزګر او دهقان به چې کله حاصلات اخلي بیا به دوی ته هغه د دوی پیسې ورکوي چې دا یوه ډېره غټه لاسته راوړنه د زکار بزګر کولی سي چې خپل په مځکه کې دا سیستم په حاله کې د کمو اوبو څخه ډېره استفاده وکړي او دغه رقم د اوبو د ښه مدیریت دپاره یا د اوبو د کم استعمال دپاره د شنو خونو پر پراختیا او پر ډېروالي باندې کار سوی دی چې دا هم ښه نتیجه یې ورکړې ده په اکثرو ولایتونو کې په دې بخش کې خلکو سرمایه ګذاري کړې دي او دا ډېره کذابې سرمایه ګذاري ته ضرورت هم نه لري دا په لږو مصارفو باندې کېږي. د دې تر څنګ چې د اوبو د ښه مدیریت او کنټرول وسي د هغه لیرې پروتو سیمو کې چې هلته اوبه اوس هم په سنتي ډول باندې تر کروندې پورې رسول کېږي هلته چې کوم کانالونه دي ولې دي پلچکونه دي او دغه رقم د اوبو درکونه دي چې د اوبو تقسیمات ځینې کېږي هغه ټول د همکارو موسساتو د لارې او یا هم د وزارت د خپلې بودیجې د لارې هغه پلچکونه او کوچنۍ ولې هغه ورته سیمېټي کړي دي او دا پروژه لا هم جریان لري په اکثرو ولایتونو کې چې دا هم د اوبو د ډېرو ځای کېدو څخه مخنیوی کوي او اوبه پر لارې باندې چې به ځای کېدلې پر یوه خوا او بله خوا به تللې هغه اوس راسن مستقیما تر مزرعی پورې رسیږي. دا ډېر خدمات دي چې د اوبو د مدیریت په برخه کې کړي دي. البته دا ټول خدمات چې دي په دې کې هغه خلک چې ډېر بېوزله دي او ډېر ناوسه ناتوانه دي د هغو سره په عمارتي سطحه باندې هم کومک سوی دي د همکارو موسسو د طرفه سم کومک سوی دي او هغه خلک چې بیا وسو توان لري هغو ته صرف دا طریقه و چل و کار ورښول سوی دی چې دوی عملي کړي او په آینده کې استفاده ځینې وکړي. ډېره مننه مستعین صاحب. تاسو ډېری موضوعات ته اشاره وکړه په دې به بحث کوو. یو د اصلاح شویو تخمونو خبره وه چې تاسو وویل چې اصلاح شوي تخمونه د هیواد په ټولو ولایتونو کې تقسیم شوي دي. دغه پروسه شاید تیر کال هم ترسره شوې وي. سږ کال یې حاصلات څه ډول و د همدغه اصلاح شویو تخمونو؟ اصلاح شوي تخمونو پروسه چې وه دا ډېره کامیابه وه چې په هغه ولایتونو یا هغه سیمو کې چې خلکو د کرنې وزارت چې کوم هدایات و او دوی ته کوم لارښوونې کړې وې په هغو باندې خلکو عمل کړی و نو هغو د اصلاح شوي تخمونو څخه ډېره ښه نتیجه اخیستې وه. او بله ګټه یې دا وه چې خلک په دې باندې پوهېدلې وه چې دا ډېر اهمیت لري. که څه هم موږ اصلاح شوي تخمونو ته د هیواد په سطحه باندې چې اوس موږ دا تر 40,000 میټریک ټنو پورې توزیع کړي دي تر دې وضعیت ته ضرورت لرو. موږ تقریبا د 3,00,000 میټریک ټنو نه زیاتو ته اصلاح شوي تخمونو ته ضرورت لرو. خو دا چې هیوادوال صرف په دې باندې پوه سي چې د اصلاح شوي تخمونو ګټه دا ده چې په لږو اوبو باندې روزل کېږي غنم او دغه رقم د لږ سیمې څخه زیات غنم اخیستلی شو او دغه رقم د دې بیا چې په هغه طریقه باندې وکرل سي په کټاري سیستمونو باندې د دې په ریبلو کې راټولولو کې ډېرې پایدې وي او دغه رقم یعنې اسانتیاوې په کښې کې وي. او بل د دې په راټولولو کې چې پخوا به موږ کم ضایعات د غنمو درلوده د غنمو د ضایعاتو څخه موږ ډېر
استفاده په دې کې کول کړی ده چې د غنمو ضایعات مو د دې سره کم سوي دي. نو دا نتایج تیر کال موږ په لاس کې درلودلې او سست کال الحمدلله بزګران او دهقانان په خپله هم کوشش کوي چې اصلاح سوي تخمونه وکړي او دوی د بازار څخه وپیري. نو دا د دې معنا باندې دلالت کوي چې تیر کال چې دی هغه دوی چې په خپل څنګلورو کې په خپلو پټیو کې په خپلو نږدې سیمو کې هغه خلک لیدلي چې هغو اصلاح سوي تخمونه اخیستي دي او استفاده ځینې کړې ده، نو دوی اوس د بازار څخه پیري. او اصلاح سوي تخمونه چې دی هغه د دې تر څنګ چې دا ګټې لري، بله ګټه یې دا ده چې په غنمو کې یا په حبوباتو کې به پخوا موږ کوم امراضو آفاتو سره مخامخ کېدلو د هغو هم مخنیوی پکښې سوی دی. او دغه رقم د دې تر څنګ چې د آفاتو امراضو د مخنیوي سره سره دلته د غنمو حاصلات او دا چې دی هغه نتیجه او دانه یې تر پخوا غټه درنه او سپینه دا کم شان او صاحب چې په غنمو کې وي هغه ټول په دې کې موجودېږي او هغه ټول په دې کې راځي. نه یوازې دا چې موږ صرف کوشش کوو چې د غنمو اصلاح سوي تخمونه ترویج شي، موږ کوشش کوو چې زموږ کرنه ماډرنه سي او زموږ تر کروندې پورې هغه ټول تخمونه چې هلته کرل کېږي هغه باید اصلاح سوي وي او هغه باید د نړیوال معیارونو سره برابر وي او هغه باید موږ وهغسې ځای ته ورسېږو لکه څنګه چې زموږ په سیمه کې نور هیوادونه خپل کرنه رسولې ده. موږ چې اوس په افغانستان کې د یوه هکتار څخه تقریبا دوه میټریک ټنه غنم اخلو، خو دا که اصلاح سوي تخمونه سي او هغه هدایت چې د متخصصینو د طرفه څخه ورکول کېږي بزګران ورونه هغه عملي کړي، نو موږ دا یو په دوه باندې اخیستلی سو. یعنی د یوه هکتار ځمکې څخه موږ څلور میټریک ټنه اخیستلی سو چې دا ډېر ژر موږ و خود کې پایې ته نږدې کوي. موږ په سیمه کې داسې هیوادونه شته چې هغه د خپل تخمونه یې داسې اصلاح کړي، خپلې کروندې یې داسې برابرې کړي دي چې هغه د یو هکتار ځمکې څخه حتی تر اوه میټریک ټنه پورې هم دوی حاصلات اخلي. نو چې دغه ټولې طریقې د هغو هیوادونو سره په سفرو کې لکه ازبکستان هیواد ته د کرنې وزارت مسؤلینو سفرونه وکړه، ایران هیواد ته وکړه، ترکیې هیواد ته وکړه، دا ټول هغه هیوادونه دي چې په سیمه کې اوس د کرنې په برخه کې پر مخ باندې روان دي او یا خپله کرنه مډرنه کړې ده. دغه سفرونه چې د وزیر صاحبانو په سطح یا د معین صاحبانو په سطح د تخنیکي ټیمونو په ملتیا باندې سوي و، هدف یې هم دا و چې هغه کرنه چې هغه خلک یې هلته کوي د هغو نمونې راوړي او د هغو متخصصین راسي دلته زموږ و متخصصینو ته دغه طرز او طریقې ور وښيي او دغه رقم زموږ متخصصین بیا و خپلو بزګرانو دهقانانو ته د طرز او طریقې انتقال کړي. نو دا هغه هڅې دي چې د کرنې په برخه کې د کرنې وزارت کړي دي او لا هم په دې برخه کې نورې هڅې کوي چې نورې لاسته راوړنې ولري. بله قدرمن مستین صاحب، تاسو یادونه وکړله چې موږ غواړو خپله کرکیله مډرن ډول ته واړوو، د سیمې د هیوادونو سره یې برابره کړو، د دغه چارې لپاره څومره وخت ضرورت دی؟ په دې کې بعضې موضوعات چې دي چې اوس یو چا پر یو نوی غنمو باندې تحقیق کړی وي او هغه سیمه یا هغه هیواد زموږ د هیواد سره آب و هوا ډیر سرخوري سره برابرېږي، دا چارې ډیر وخت اړتیا نه لري. خو هغه خلک چې هغو په خپله ساحو کې پر دې باندې تحقیق کړی وي، د هغو آب و هوا زموږ د آب و هوا سره بدله وي، موږ مجبور یو چې د هغو لارې چارې په نظر کې وساتو، خو دلته د خپل آب و هوا مطابق بیا نوی ریسرچ وکړو، تحقیق وکړو، هغه خامی و خرابی چې زموږ په تخمونو کې وي هغه اصلاح کړو او چې هغو په څه طریقه اصلاح کړي وي هغه لارې چارې دلته موږ هم وسنجوو او هغه پکښې عملي کړو. نو دا خامخا یو څه وخت اړتیا لري، خو الله پاک ته امید لرو چې په نږدې راتلونکي کې به موږ د کرنې په برخه کې ډېر پرمختګونه ولرو. بله مستین صاحب محترم، د څېړنې او تحقیق لپاره په افغانستان کې څومره څېړنیز فارمونه تاسو جوړ کړي دي او په دې برخه کې په کومو برخو کې ډېر څېړنیز فارمونه جوړ شوي دي او ستاسو څېړنې څه ښایي؟ موږ د هیواد په څلور دېرشو ولایتونو کې دوه ویشت لوی تحقیقاتي فارمونه لرو. دغه څېړنیز فارمونه چې دي دا پر مختلفو
اقسام او انواع د نباتات او حبوبات او میوجات باندې کار کوي او ډېر ښه نتیجه لري. تیر کال که تاسو په یاد د تیر کال په اخر کې یا د دغه کال په شروع کې موږ یو راپور وړاندې کړ رسنیو ته او د هیوادوالو سره مو د رسنیو په مخ کې شریک کړ چې تقریبا پر 15-40 نوع غنمو باندې تحقیقات شوي وه او هغو ښه نتیجې ورکړې وې. دغه رقم موږ د سیتروسو په برخه کې هم تحقیقات لرو او دغه رقم موږ د نورو میوجاتو په برخه کې هم تحقیقات لرو او هغه مځکې یا ساحې چې هغه اوس نه دي معلومې چې دلته کوم شی ښه نتیجه ورکوي پر هغه مځکو باندې هم تحقیقات روان دي او د خاکشناسۍ په برخه کې دغه رقم د په نورو برخو کې مختلفو انواعو کې تحقیقات چې دي هغه تحقیقات د هر هیواد لپاره ضروري دي. خو یو داسې هیواد لکه افغانستان چې څه د پاسه 40 کالو جګړو ځپلی دی او په دې کې دوی په دې برخه کې کرنې ته هیڅ توجه نه وه سوې، نو دا لاندې ډیرو څیړنو ته ضرورت لري او لا و ډیرو تحقیقاتو ته ضرورت لري او موږ هر څه کوو چې په ټولو بخشونو کې په دې برخه کې لاسته راوړنې ولرو. بله، که لږ د ناستو په تړاو راته وغږېږئ، د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت وزیر صاحب او هموین صاحبان وخت نا وخت له نړیوالو سازمانونو سره ناستې کوي، د دوی څخه غوښتنې د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت څه دي؟ دغه ناستې چې کېږي یا هڅه کېږي د دوی خلکو سره د ناستو، د دې یوازینی مقصد دا دی چې موږ به خپلو بزګرانو ته او مالدارانو ته څنګه خدمات وړاندې کړو او په مجموع کې د دې خلکو څخه دا غوښتنه کېږي چې د نړیوالو څخه دا وغواړي چې د کرنې په برخه کې که مالیاتي وي که نور بخشو کې وي، ځکه چې کرنه چې ده دا یو غیر سیاسي او د انسان د ژوند د اولیه مواد غذایي او د تهیه کولو یو بنسټ یا یو اداره ده، باید دا سیاسي ونه بلل سي او باید دا په بندیزونو په دې شیانو کې رانه وستل سي. د دغو ناستو هدف دغه وي او دغه رقم په بعضو وختو کې موږ د سیمې د هیوادونو سره ناستې لرو یا سفرونه ورته لرو، هغې کې بیا دا چې دوی کومې تجارب او کومې تخنیک د کرنې په میکانیزه کولو کې کارولې دي هغه زموږ سره شریک سي چې موږ خپلو هیوادوالو ته ورسوو، او یا دوی په دې برخه کې ډېر لوړ تحقیقونه کړي په هغه برخه کې بیا زموږ متخصصین دوی وروزي یا دوی دلې راسي ویروزي یا هغه هلته ورسي ویروزي چې هغه بیا دلته خپلو بزګرانو ته د دې روزنه زده کړه ورکړي، د دې کرکیلې طریقه ورکړي، عمده شانې همدغه وي. بله، ولسی کتنې هم وزیر صاحب ترسره کوي، وخت نا وخت د هیوادوالو سره ناستې کوي یا وزیر صاحب ورځي ولایتونو ته سفر کوي، هم له ولایتونو څخه سپینګیري او مشران او بزګران راځي، د هغوی غوښتنې څه دي؟ وزیر صاحب الحمدلله یو ډېر ښه طبیعت لري چې د هیواد د هر ګوټه څخه هر څوک د کرنې په برخه کې یا د مالدارۍ په برخه کې مراجعه کوي، د وینې مشکلې اوري او اړوند مراجعو ته، ځکه دلته دا وزارت په هر بخش کې ځان ته تشکیل لري، ریاستونه لري د کرنې او د مالدارۍ په بخش کې په برخو کې، نو هغو ته بیا لازم هدایت کوي چې د خلکو دغه مشکل ورته حل کړي. نو هیواد دی په ګوټ ګوټ کې خامخا قسمه قسم ستونزې مشکلات خلکو ته پیښېږي، او یا داسې وي چې په بزګرانو کې وړ بزګران شته، استعدادمند بزګران شته، هغو پر یو شي تحقیق کړي او لاسته راوړنه ولري که دا شی ترویج سي دا عام سي، هغه د وزیر صاحب سره شریکوي، په دې برخه کې د وزیر صاحب سره ناستې کوي، بیا وزیر صاحب هغه تخنیکي خلک ورته ګمري او هغه بیا پر دې باندې تحقیق کوي، څېړنه کوي که رښتیا د بزګرانو په ګټه وي، د هیواد په ګټه وي، د بزګر د اقتصادي ودې په ګټه وي، نو بیا هغه سپارښتنه کوي او اړوند ریاستونو ته چې د دې ترویج او عامولو په برخه کې کار وکړي. بله، زعفران چې د هیواد د نامه سره د زعفرانو نوم هم یادیږي، په افغانستان کې کرکیله هم شته ده او ښه نتیجه یې هم ورکړې ده، په دې تړاو ستاسو نظر لرو څنګه دی وضعیت سږ کال د زعفرانو؟
الحمد لله د افغانستان زعفران چې دی د پسمه کې پر اول نمبر باندې روان دي، د رنگ بوی او خوند د ټولو د لحاظه په کیفیت کې پر اول نمبر باندې دي، او د دې د ترویج لپاره د افغانستان اسلامي امارت د کرنې اوبو لګولو مالداري وزارت ډېرې هڅې کړې دي، او خلک دا چې د زعفران کرکیله او پروسس ټولونه او بسته بندي دا ټول ځان ته یو احتیاطي تدابیر لري او ډېر حساس دي، نو په همدې خاطر باندې تر ټولو اړینه دا چې د هیواد په ګوټ ګوټ کې خلکو ته د زعفران د کرکیلي د زعفران د پیازو د خصوصیاتو د زعفران د روزنې د زعفران د راټولولو د پروسس کولو د دې برخه کې خلکو ته آموزشي پروګرامونه ورکول سي. په دې برخه کې ډېر کار کړی دی او خلکو ته آموزشي پروګرامونه ورکړي دي، او زعفران ورځ تر بلې اوس په هیواد کې ترویجېږي. که تاسو په خبرونو کې لیدلی وي په دا تېر هفته کې د زعفرانو یو نوی مرکز په کندهار ولایت کې د کندهار د زون دپاره جوړ سول، دغه رقم د هیواد په نورو ولایتونو کې هم د دې دپاره کار کېږي. دا په دې معنا دی چې زعفران په افغانستان کې د اقتصاد د لحاظه هم او دغه رقم د هیواد د یو نموتی نبات په لحاظ باندې هم ډېر شهرت لري او ډېر ګټې هیوادوالو ته رسېږي، نو په همدې خاطر باندې د کرنې وزارت په دې برخه کې ډېره توجه لري. کور ودان قدرمن مستحن صاحب، سږ کال یې صادرات څه ډول وو، عاید یې څه ډول وو؟ صادرات خو الحمدلله موږ تاسې لیدلی دي چې دا تېر راپور تېره ورځ راپورونه نشر شوي وو چې یو سلو شل میلیارد افغانیو په اندازه باندې موږ صادرات درلوده، او په افغانستان کې موږ تاسو ته معلوم دی په سل کې 90% صادرات چې دی هغه د زراعتي محصولاتو له برخې څخه دي. نو موږ چې سږ کال په وچه میوه کې په لنده میوه کې په ټولو بخشونو کې موږ صادرات درلودل، او بزګران او تجاران یې دواړه خوشحاله وه، او ښه عواید یې هم درلودل، د بزګرانو ته هم ګټه وه، تجارانو ته هم ګټه وه. او موږ کوشش دا کوو چې د سیمې هیوادونو څخه د هغو اړتیاوې وپوښتو چې دوی په څه کې اړتیا لري، او بیا دلته خپلو بزګرانو ته په هماغه مشخص بخش کې سپارښتنه وکړو چې سږ کال تاسې دا شی زیات وکړئ، پلانۍ هیواد یې ستاسې څخه غواړي. نو دا د مډرنې یا د میکانیزه کرنې په برخه کې او یا د کرنې چې په اقتصاد کې مهم رول لري هغه په دغسې صورت کې درلودلی سي، او په دې بخش باندې کار روان دي. په آینده کې به انشاءالله دغسې کېږي. افغانستان یو له مصرف کوونکو هیوادونو څخه دی چې ډیری هغه څه چې په افغانستان کې کرکیلی کېږي یا لاسته راوړو په خپل افغانستان کې پر مصرف رسیږي. وریجې د افغانستان هغه کرکیله ده چې تر ډیره په شمالي ولایتونو کې شته ده، د دغه وریجو د کرکیلې په تړاو که راته ووایه څه وضعیت دی؟ د افغانستان اسلامي امارت د کرنې اوبو لګولو مالداري وزارت لکه څنګه چې د غلې دانې په بخش کې کوشش کوي چې هیواد مو خود کې پاسې، دغه رقم د وریجو په بخش کې هم کوشش کوي چې هیواد مو خود کې پاسې، او په دې برخه کې کوشش کوي چې نور میوجات او حبوبات چې موږ لکه تیلي بوټي هم وي که طبي بوټي هم وي چې هیواد مو خود کې پایې ته نږدې سي، او یا بالکل خود کې پاسې، په دې برخه کې طرحې جوړې کړې هڅې روانې دي. خو ورځ چې بیا د افغانستان کې د افغانستان چې کومه خپله ورځ ده هغه ډیره خوږه ده، شیرینه ده، او توم او ذایقه او خوند یې ډیر برابر دی. البته خو هغه اشکال چې کوم په سیمه کې د نورو هیوادو د ورځو دي چې یا ورځ نری سي اوږده سي لکه دوی مختلف نومان ورته لري چې دا سیله ده، دا پلانۍ ده، دا پلانۍ ده، پر هغه وریجو باندې اوس د هغو د تخمونو پر ترویج باندې او د هغو پر کرکیله باندې کوشش روان دی چې سږ کال چې تر ډېرې اندازې پورې هغه سیله وریجه هم تولید شوې ده، په زراعتي محصولاتو کې اخیستل شوې ده، او د دې لا نور هم د ترویج هڅې روانې دي. بله قدرمن مستحن صاحب، تیر کال مونږ شهید وو په افغانستان کې، هم د کرنې په برخه باندې آفتونه راغلل، هم د مالدارۍ په برخه باندې.
سږ کال د دغه آفتونو د مخنیوي لپاره تاسو څومره امادګي لرئ؟ تیر کال چې په کرنې په برخه کې آفتونه راتلل، یو د هغې کې د ملخانو آفت و چې هغه وهر له مخې له مخنیوی وسو، الحمدلله ډېر په کامیابۍ سره. سږ کال هم د هغې دپاره تدابیر نیول شوي دي چې د ملخانو دا ملخان چې دی دوه درې مرحلې لري. درېیمه مرحله کې بیا دوی کښتونو ته تاوان رسوي، نو سس کال هم تدابیر نیول شوي دي چې درېیمې مرحلې ته تر رسېدو د مخه د دېو مخنیوی وسي. او کوم چې په درختو کې یا پر نباتاتو باندې کوم آفات و امراض راځي، د هغو په مخنیوي کې ډېر کار شوی دی. یو خو په هغې کې دا دی چې بې کیفیته دوایې به پخوا خلکو وړلې پر خپلو درختو بې لګولې، هغه په ځای د دی چې هغه مرض ورک کړي، نور بیا و نبات و درختې ته نور تاوان کوي. نو یو خو په د بازارونو څخه تاسې راپورونه وینئ هره ورځ د زراعت په برخه کې او د مالدارۍ په برخه کې بې کیفیته درمل چې دی هغه د بازارونو څخه راټولیږي او هغه ایسته کیږي، پر ځای د دی چې خلک بی کیفیته دوای وپیری، اوس و خلکو ته په لیرو پروتو سیمو کې با کیفیته دوای د ویترنرانو د لارې او د زراعتي دوایانو د ادویجاتو د کارکوونکو د لارې هغه و خلکو ته عرضه کیږي. خو بل غټ کار په دې کې دا سوی دی چې د ټولو ساحو د نباتاتو او همدارکم د حیواناتو د امراضو هغه ټیسټونه سوي دي، تشخیص یې سوی دي، و هرې ساحې خلکو ته ورښول سوي دي، علامات ورښول سوي دي که ستا په درخته یا نبات کې دغه دغه علامې وي دا دغه امراض دی او د دې مخنیوی په دغه دوا باندې کیږي. نو ته چې قسمه قسم دواوې راوړې، پر ځای د هغه دغه یو مشخص قسم دوا راوړه پر خپلو نباتاتو باندې ولګو، یعنی دا وار له مخه لا د دې دپاره ډېر کار سوی دی. او اوس به انشاءالله په راتلونکي کال کې چې هر مرض الله پاک دې نه کوي، الله پاک دې وکړي چې کال آباد وي. کال چې کله آباد وي ورښتونه وي بیا په نباتاتو کې امراض ډېر کم وي، خو کله چې ورښتونه کم وي بیا په نباتاتو کې امراض پیدا کیږي. خو که خدا نه خواسته پیدا هم شي امراض، د کرنې وزارت آمادګي ورته لري او خلکو ته عامه پوهاوی په دې برخه کې ورکړی دی. زښته زیاته مننه قدرمن مستعین صاحب. وروستۍ پوښتنه هم ستاسو راتلونکي مهم پلانونه به څه وي د وزارت او د خلکو لپاره؟ په لنډ ډول که درته ووایم چې هغه د اوبو مدیریت، بله، او د کرنې میکانیزه کول یا ماډرن کول، او مالداری پارمی کول یا مالداری داسې حد ته رسول چې د هغو شیدې او د هغو غوښه په هغې کې هم زیاتوالی راسي او هم په هغې کې صحت لحاظ وي، په صحي لحاظ او په نړیوالو معیارونو باندې برابر وي. او د دې تر څنګ و خلکو ته با کیفیته غوښه عرضه کول چې دا د کرنې وزارت د مسؤلیتونو څخه یو مسؤلیت دی، ځکه د افغانستان ډېر امراض چې دی هغه د غوښې د بې کیفیته غوښې د استعمال د وجې څخه په خلکو لاحق کیږي. نو د هیوادوالو څخه هم غوښتنه دا ده چې په دې برخه کې د کرنې وزارت چې کوم مسلخونه او کوم حلال ځایونه متعارف کیږي، د هماغه مشخصو ځایونو څخه دوی غوښه وپیري او د امراضو د دې څخه دفع وکړي. او دغه رقم د کرنې په میکانیزه کولو کې او د اوبو په مدیریت او د اوبو په کنټرول کې چې د کرنې وزارت کوم هدایات وي، باید په دې برخه کې خلک کار وکړي او د کرنې وزارت سره همکاري وکړي، لکه تر اوسه چې څومره همکاري کړې ده تر دې لا هم زیاته همکاري وکړي. او بل د کرنې وزارت چې دی هغه د چاپیریال یا د اقلیم په ساتنه کې یا په تغییر کې د ښه رول ادا کولو په موخه باندې د ځنګلاتو د حفاظت او د ځنګلاتو د بیا احیا او د ځنګلاتو د ډیروالي دپاره او په ځنګلاتو په خلکو کې یو مهم رول پیدا کولو دپاره په دې برخه کې د کرنې وزارت په آینده کې پلان لري او کارونه کوي. اوس هم په دې برخه کې کار جریان لري، خو مخته بیا هم کارونه دغه وي. زښته زیاته مننه چې برخه مو راسره واخیسته مستین صاحب. تاسو نه مننه، خیر اوسئ. د افغانستان د ملي راډیو درنو اورېدونکو، د بحث او شننې خپرونه همدومره وه. له ملتیا مو ډېره مننه کوو چې تر دې دمه راسره پاتې شوئ. تر بیا ستاسو درنو حضور کې راځو پلو بخښونکي خدای مو سپارو، ښه وخته وښیئ چاره.